نیکان خلق هم د چانا محفوظ پاتې نه دي. دومره پورې فساد عام شو، سوشل میډیا یو فساد برپا کړی دی. علما چا معاف نکړه، نیکان خلق چا معاف نکړه، بلکې د الله او د رسول په خبرو پسې استهزاګانې وسکیږي. شاعران په لګیایي سوشل میډیا باندې خپل پیش مخکې بوتل غواړي او هغې باندې پیسې حاصلول غواړي، نو په علما پسې شروع شي، شاعران پسې به شروع شي، په علما پسې به لګېدلي. بله ورځ مې پرون غالبا د یو کس شعرونه مې اورېدل، چا ماته ویډیو راولېږله، زه ډېر زیات خفه شوم چې دا جنت او دا جهنم دی خلکو ته ګپ ښکاره شوی دی، دا علما خلکو ته اوس پخ ښکاره شوي دي، په هورو پسې لګیا دی، نعوذ بالله تعالی من ذلک، په هورو باندې لګیا دی. پلانې سړی مې ویل په هورو باندې مست دی، پلانې سړی په هورو باندې ګرم دی، فلان دی فلان دی. ظالمه هوره داسې آسان مخلوق نه دی چې تا ته میلاو شي. ستا په ژبه لعنت دی، ستا په ژبه د الله دانه وخېږئ چې ته په هغه مخلوق پسې خبرې کوې چې کوم الله د مؤمنانو دپاره تیار کړي پاک مخلوق دی، په جنت کې په هورو باندې لګیا دی. او یو پکې لا لګیا دی وایي جنت دی، که دا چکله ده، نعوذ بالله تعالی من ذلک. په خپل اشعارو کې وایي پښتون ځان ته وایي پښتونه ستا پورې پښتو لعنت شه چې ستا نه د جنت حورې پاتې نه شوې. وایي دا جنت دی که دا چکله ده چې د یو کس دپاره به ډېر شی هوري، یو به تې وایي د یوې نه به راپاسي او په بله به پرېوځي، نعوذ بالله تعالی من ذلک. دا الفاظ ډېر خطرناک دي، ماله پکار نه و چې مې ویلي مې وې، لیکن نن د مسلمان ضمیر پړلی، نن په دې خلکو څوک لعنت لیږل واره نشته دی، نن د دې مخه نیونکی څوک نشته دی. سوشل میډیا په شرمونو باندې وشرموله. زموږ د حکومت وخت هم دا مطالبه ده، الله به ستاسو نه تپوس کوي، پکار ده چې دا شاعران گرفتار کوي، دیو له سنګینه سزا ورکوي، په عام چوک کې ځوړند کوي. دیو زما د الله او زما د رسول او زما د قرآن بې عزتي کړې ده. او دا خلک دا موالیان دا به لګي قلارې په خپل فیسبوک کې به دیو د ویډیوګانې شیر کوي، د دې ویډیوګانې مې ځان سره محفوظ ساتي. د دې دا مواليانو ته زه حیران یم، دا موالیتوب به ستاسو نه وځي، د دې بې غیرته د دې کنجرانو خنزیرانو چې دوی په هورو پسې خبرې کوي، په جنت پسې خبرې کوي. تاسو په خپله ویوئ غیرت په کله راپورته کېږي چې یو سړی دومره پورې د جنت سپکاوالی کوي چې وایي دا جنت دی که دا چکله ده. وایي مړه غیرت خو پکار دی که نه، دا غیرت چېرته لاړو؟ پکار دا و چې دې سړي له سخته سزا ورکړلی شوې وې، ګرفتار کړی شوی دی. خو لیکن زه دغه هلکانو نه کیله کوم چې دیو د ویډیوګانې هغه شیر کوي او هغه ځان سره په یوټیوب کې د سیو کوي ځان سره، د فیسبوک نه سیو کوي، د یوټیوب نه سیو کوي ځان سره، او بې اوري. تاله شرم نه دی پکار؟ تاله حیا نه درځي چې ته د خپل الله د دین خلاف خبرې اورې او د هغې نه مزه اخلې؟ شاعران چې کوم دي هغې چې کم ګن کې مبتلا دي، ټیک ده، زه ټول شاعران نه یادوم، اسلامي شاعران ډېر ښه خلک دي، هغې جوابونه هم کوي الحمدلله. خو دا بعضې شاعران په کار دا وه چې یو کس نه یو کس چې مسلمان ځان ته و چې په کار و چې د دې شاعر نه ویډیو شیر کولی، نه دې ته څه لایک کولی، نه پې څه کمنټ کولی، په کار چې بلکل یې ډیلیټ کولی، اډوله سریبونه دغه پیج نه وتلی، دغه پیج یې جوین کولی سریبو ده نه. دا پیغام موږ چا ته ورسوو؟ دا پیغام څوک واوري زمونږه؟ نن د سړي زړه راوپړسېږي، سړی ځان له ځای کې کښېني، د سر ته لاس ونیسي، یا الله دا خلک په کومه لار روان دی؟ ګناه کې ځان له ګناه کوه، ټیک ده، الله تعالی بیا ته ورځ د قیامت کې ته حساب کتاب تیار کړی، خپله خوښه ده چې څه څه کوي هغه به کوي. لیکن ستا کار سره د هورو سره، هورو تا ته ویلي څه دي؟ هور کم نقصان تا ته رسولی دی؟ هور ستا نه خبر دي؟ ظالمه چې ته لګیا په هورو پسې، او بیا داسې بېهوده الفاظ د خولې نه راوباسې ته، هغې ته هم پته ده چې زمونږ هسې هم څوک جواب نه کوي، او دا ټول خلک هسې مونږ پسې راپسې دی. هغه ته پته ده، هغه ته پته ده چې ډېر موالیان شته دی، راځي به راپسې، ټول داسې بېکاره خلک ډېر شته دی، راځي به راپسې، د ملک د دلګانو ډک دی، مونږ پسې را روان دی، هېڅ پروا نشته، خپل ویډیو به شیر کوه. هغه ته پته ده ځکه دا کار کوي، ورنه که په دې مسلمانانو کې غیرت ایماني موجود وی، د ده مجال نه شو کېدلی، د کې جرأت نه شو راتللی چې دی را لګېدلی او د ویډیو دا شیر کړی، ویډیو وایرل کړي وی.
سوال پیدا کېده، لیکن هغې ته زموږ د ایمان پته لګېدلې ده. زما ورونو عرض مې دا و چې راځئ خپل ژبې کنټرول کوي. شاعران ته هم تاسو خپلې ژبې کنټرول کوي، علماء ته هم تاسو هم خپلې ژبې کنټرول کوي، عام سیاسي خلکو ته هم تاسو هم خپلې ژبې کنټرول کوي. د بل مسلمان غیبت کول په ژبه آسان دي، لیکن عاقبت یې ډېر خطرناک دی. ګورئ دغه عاقبت تاسو واورئ د ټولو. خپلې نیکۍ بل ته لیږل دي. یو څو نیکۍ موږ کړي، موږ څه پاتې هم نه دي. یو مونځ راڅه پاتې دی، یو مونځ نور څه نشته، یو مونځ راڅه پاتې دی، هغه مونځ موږ بل ته لیږو په غیبتونو باندې. زما ورونو اعظم به دا کوو که انشاءالله کوم خلک چې راغلي دي مسجد ته او زما څوک اواز اوري، دا وعده به کوو نن انشاءالله. صحیح ده، دا وعده به کوو چې نن نه پس به ګورئ غیبت نه کوو انشاءالله. په دې به خفه کېږم نه چې غیبت کله یو کس کهاوت وی چې لکه غیبت به نه کوو، وی جزاک الله خیرا خره چې ماته دې رعایت کوې، دا به هم کوو انشاءالله که نه. خو مصیبت دا ده چې دا خو همداسې خبره وکړه، خو کله په مجلس کې ناست و چاته ویل چې لکه غیبت مه کوه، پرېږده سړی ته راته سر شیخ سوټه یې له ځانه جوړه کړې ده. داسې ویو که نه ویو؟ دا خبرې به نه کوو انشاءالله. صحیح ده، دا عزم به کوو. نه ورکوم خپلې نیکۍ، څه آسان شی دی، نه ورکوم خپلې نیکۍ، بل ولې ورکوم خپلې نیکۍ؟ نو انشاءالله تعالی تاسو ګورئ چې معاشره به څومره مزهداره کېږي، بدګمانۍ به ختمي، مینه محبت به قایمي. الله رب العالمین دې مونږه داسې مؤمنان جوړ کړي چې د بل صفتونه کو، د بل غیبتونه چېرته ونه کړو. انشاءالله د معاشرې د اسلام متعلق بله خبره به آینده جمعه کې کوو. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.